استاد نجيب منلای د بحثونو په لړۍ کې به یو ویدا سي استلاتا ورسو چې ګومان کوم د ادبیاتو په ابتدا کې په ډیرو په خاصه مانو کې حتی مخکې له هغې چې لیکلي ادبیات شروع سي دغه ژانر به وو او هغه د حکایت ژانر دی په دې باره کې به خبرې وکړو البته هغه حکایت چې فیبل بولي دې ژانر خصوصیات څه دي او دا ژانر خو البته عام ولس په خوند لولي او اوري خو په اوسنیو ادبیاتو کې مقام څنګه دی په دې باره کې که خبرې وسي د حکایت لکه څنګه چې تاسو ورته اشاره وکړله تاریخ ډیر وړاندې ځي د لومړی حکایتونو چې مونږ لیکلي شواهد لرو تاریخ د سومریانو دورې ته ځي یعنی د میلاد نه 2000 یا 2000 کال مخکې لنن نو 3000 کال پخوا لنن 3000 کال پخوا دا لومړی لیکلي شواهد دي چې مونږ لرو او په دغه شواهد وبخښي په همدغه زمانه کې چې تاسو یادوي په هغه وخت کې خو هغه دی ګلګمش مشهور حماسه هم له سومری تمدن سره تعلق لري آیا د دې غپ څنګه کوم حکایتونه وکړه حکایت اشاره کوي د غپ څنګه هم دغه د اوسنۍ حکایت په مفهوم باندې ولې لاندې کیسې چې اخلاقی مفهوم ولري او د تعلیمی ارزښت په خاطر باندې جوړیږي نو د ګلګمش قصه خو وجده و اخو په هغه وخت کې هم ډیره وجده و نو غته حکایت په دې معنی نه سو ویلای یو فرق هم دا سوچي حکایت چې موږ او تاسو کوم مفهوم ځنی اخلو هغه لاندې یو خصوصیت داسي او بل دا چې یو اخلاقی نتیجه لري د حکایت یو خصوصیت دا چې لاندې دویم خصوصیت دا دی چې باید یو تعلیمی یا تربیوي نتیجه ولري یعنی څوک ته یو څه زده کړی شي په صریح ډول یا په تلویحي ډول یعنی په اخر کې د کیسې په اخر کې مقصد یا په خکاره برتون ویل کیږي او یا لستون کې اوریدون کې په خپله کېږي چې په خپل د مقصد ته نوخلی دا یو دوه عمده خصوصیتونه دي دریم خصوصیت دا ده چې په حکایت کې یوازې انسانان نه دي چې خبرې کوي او یوازې انسانان نه دي چې په دې کیسو کې شامل دي په دې کیسو کې حیوانات حتی نباتات هم ورګډیږي او د انسانانو غوندې خبرې کوي دلته تر ډیره حده طنز یا هزل هم پکې شاملېږي یعنی د ټوکې په شکل باندې کیسه راځي او جالبه دا ده چې هغه حکایتونه چې 3000 کال پخوا په سومری لیکنو کې پاتې شوي دي هماغه حکایتونه موږ نن اوس هم لرو کوم یو دی فکر کوم چې د سوی او د کیشپ کیسه هغه دی تیستک ته صحیح د تیستک کیسه دا د هغه وختونو راپاتې ده بیا دا غي نو وروسته هم د صنف په ټولو ټولنو کې په مصر کې موجود و په یونان کې موجود و او وسنی ادبیات چې حکایتونو ته پراخ لاسرسی لري هغه د یونان د میلاد نشپک پیړې مخکې تاریخ پورې تړلی دی چې په وخت کې د ایسوپ په نامه باندې یو کس چې ګومان کیږي چې دا یو افسانوي شخصیت دی لکه مولانا نصرالدین چې زمونږ د کیسو یو افسانوي شخصیت دی زمونږ د حکایتونو د هغه حکایتونه دي چې لیکلي دي او د یونان په جزایرو کې مشهور تر دې حده پورې چې سقراط هم کله چې په زندان کې اچول کیږي نو د خپل ساتیرې لپاره د ایسوپ حکایتونه منظوموي استاد منلای ایسوپ یا ایسوپ حکیم په پښتو کې هم د حکایتونو ترجمه سوي دي دا بیا موږ څه کله ترجمه کوو به وایو چې د لقمان حکیم حکایتونه او لقمان حکیم بیا یو دینی شخصیت دی دا بیا یو بل مقام لري نو د دې سړي د شخصیت په څیر هم متفاوت نظرونه موجود دي دلته متفاوت نظرونه موجود دي د ایسوپ یو تعبیر دا دی چې ایسوپ مغزمون د لقمان حکیم سره یو کس دی البته لقمان هم چې زمونږ په دینی ارزښتونو کې یو ارزښت بلل کېدای شي د پیغمبرۍ مقام نه دی تثبیت خو یو... د لقمان او د ایسوپ دوه خصوصیت مشترک دي دواړه په پوهه کې مشهور دي چې ډیر پوهیږي شي او دوی د حکایتونو چې کوي یا خبرې چې کوي د دې له خاطره چې خلک پوه کړي دغه خصوصیت مشترک دي یوازې په پوهه کې مشهور نه دي په خیری کې هم مشهور دي یعنی... او ګمان کوم په سفر کې هم د دواړو کرکټرونو داسې نه دي چې معمولا ځي یو ځای بل ځای یو ځای بل ځای زید خلکو سره ګوري همیشه د خلکو سره په تماس کې دي او استاد منل تاسو خو دا ویل چې د موجودو اسنادو مطابق موږ ان د 3000 کال پخوا حکایتونه هم لرو چې د سومر له تمدن سره تعلق لري خو چې کله اوس د فیبل کلمه یاد سي اوس چې د حکایت کلمه یاد سي نو تر ټولو مخکې د لقمان حکیم یا امداد ایسوپ حکایتونه را یاد شي چې هم یو بشپړه مجموعه ده لوی مجموعه ده یو کتاب ځنی جوړیږي او هم هغه د حکایت یا فیبل کورته وایو دیغه
هغه بشپړ مثالونه دي. په کپدی کتاب باندې لسته لاړې خبرې وسی، په دې کې خو دغه دوه درې خصوصیت ډېر ښکاره دي. یو خو امدا چې دي حکایتونه دي او لاندې دي، دا یو خصوصیت خو لري. بل دا دی چې ټولو یو قسم اخلاقي نتیجه لري، انسان ته یو څه تعلیم ورکوي، دا شی هم پکې شته. او درېیم خصوصیت یې دا دی چې د حیواني کرکټرونو د غیر انسان کرکټرونو برخه پکې ډېره ده. نو آیا ویلی سو چې هغه څه ته چې موږ فیبل وایو یا حکایت ورته وایو، یا ځینو خلکو تمثیلي حکایتونه بللی دي، ځینو خلکو اخلاقي حکایتونه بللی دي، چې البته دي لکه انګریزانو چې یو خاص نوم ورکړی دی، یو اروپایانو فیبل، ګمان کوم موږ لا تر اوسه پورې یو داسې نوم نه دی ورکړی چې ټول پرې سلایو. آیا دغه درې خصوصیت اصلي خصوصیتونه دي د فیبل؟ همدغه درې خصوصیتونه اصلي خصوصیتونه دي. د فیبل په برخه کې چې اروپایان دا نوم ورکړی دی، اروپایي نوم د فابولا نه راغلی دی. فابولا کیسې ته وایي، هره کیسه چې خو فیبل چې اوس په ډکشنریو کې یادوي بیا خاص تعریف لري. او دغه د ایسوپ کیسې چې اول لاتیني ژبې ته وژباړل شولې، د همدغه فابولا په شکل باندې وژباړل شوې. نو ځکه د دغو کیسو شهرت په منځنیو پیړیو کې د دې کلمې معنی بدله کړله، او فابولا یوازې هغه کیسې شولې چې د حیواني کرکټرونه پکې ډېر زیات نقش لري او اخلاقي ارزښت لري. نو زمونږ حکایت هم همدغسې دی. او علاوه د دې نه، دا یوازې د اروپا او د منځني ختیځ تولید نه دی، په هند کې د پانچتانترا په نامه باندې همدغسې کیسې شته دي، د حیواناتو کیسې دي. دا چې د کلیلاو دمنه په نامه په پښتو کې ترجمه شوي دي، یا په دري کې د کلیلاو دمنه په نامه په پښتو په دري کې ترجمه شوي دي. د سعدي په ګلستان او بوستان کې دغسې حکایتونه ډېر زیات راغلي دي. نو دا ټول هغه کیسې دي چې پښتو ځینې کتابونه کې د پښتو ګنج پښتو د دوی کایتونه یو ګنج پښتو د دې کایتونه یو نمونه ده. هدف د دې داده چې د تنس په ډول، د تمثيل په ډول د ټولنې ناخوالې بیان شي، او په داس شکل بیان شي چې هغه وکړ شي چې لیوي خو خلکو ته وڅور سي، مګر لبل خو د خلکو احساسات راونه پاري. کله چې لافونتن همدغه د ایسوپ کیسې په فرانسوي ژبه باندې په شپاړسمه پیړۍ کې نظم کولی، د لافونتن هدف یو سیاسي هدف و. هغه غوښتل چې شاهي نظام د دغو کیسو د لارې تر پوښتنې لاندې راولي. خو د دې لپاره چې کچېرې دا خبره مستقیمه کړې وای، حتما د پاچا د عکس العمل سره مخامخ کېده، په دغه ډول باندې کیسې را جوړې کړلې چې هم خلکو ته خبره ورسیږي، او هم د پاچا یا د نظام قهر راونه پاري. همدغه لړۍ روانه ده، او په شلمه پیړۍ کې هم ځینې وخت همدغسې کیسې لیکل شوي دي چې د یا د حیواناتو کیسې یا د انسانانو کیسې، خوړې لنډې کیسې چې ځینې سیاسي مفهومونه لري. په دې کې مثلا زمونږ د استاد الفت په غوره نثرونو کې ځینې داسې ټوټې شته دي چې د حکایت بڼه لري، لکه د شاعر د تحفې نثر که په نظر کې ونیسو، یوه کیسه ده چې یو څوک یو چاته تحفه ورکوي، او دا تحفه د یو ځناور پوستکی دی، د پلانک پوستکی. او د دې مطلب دا دی چې هغه څوک چې ظلم کوي، د هغه آخر دا دی چې تر پښو لاندې کیږي. نو دا په خپله دغسې یو حکایت دی چې هم لنډ دی او هم اخلاقي ارزښت لري. استاد منلی، په شلمه پیړۍ کې چې په پښتو کې د کلیله او دمنه سر محقق زین الله منلی صاحب پښتو کوله، نو څو وخت مخته چې د دوی د خدمتونو د قدردانۍ په سلسله کې غونډه وه په قلم ټولنه کې، نو هلته هم دا خبره وسوه چې په سلطنتي نظام کې چې دا حکایتونه وژباړل شول، نو حکومت د چاپ اجازه ورنه کړه. فکر یې کاوه چې دا د سلطنت خلاف شی دی. نو مطلب دا دی چې دا حکایتونه کېدای سي چې فوق العاده سیاسي اهداف هم ولري. سیاسي اهداف یې واضح دي، په دې معنی چې ټولنیز اهداف لري. د ټولنیز نظام یو ډول نقد دی، او دغه نقد کله ډیر سخت نقد هم وي. د فیبل یا د حکایتونو په بحث کې د سپه حکیم له حکایتونو را ورسته، د فرانسوي شاعر لافونتن حکایتونه ډیر زیات یادیږي، ډیر مشهور دي. په دې کې تاسو دا ویل چې د امغه د سپه حکایتونه په نظم کړل، یو خمه دا ویل غوښتل چې آیا دا حکایتونه ټول د سپه حکیم حکایتونه وو، که د هم په کې زیاتونی کمونی کړی به، یو مې دا سوالو. او بل مې دا خبره کوله چې په دې حساب باندې موږ ویلی سو چې فیبل یا حکایتونه یوازې نثري ژانر نه دی،
بلکې په نظم کې هم سته. د حکایتونو اکثریت نظم دی. خدا کلیله و دمنه و دا هغه خو د لقمان حکیم والا خو په نثر کې دی. د لقمان حکیم والا په نظم کې و، په ایراني ژبه کې په نظم کې و، چې مونږ په نثر باندې ژباړلی یا بېله خبره ده. او هغه د لافونتن خبره چې ما کوله دا د عینن نظم کړی دی، کمای زیاتای کې کړی دی، ځینې نور حکایتونه هم ورسره شامل کړي دي. دا څنګه کتاب دی؟ د ډېر هغه حکایتونه اخیستي دي چې د ایسوپ سره تړلی دي. په هغې کې یو شمېر داسې حکایتونه هم ورزیات کړي دي چې هغه د پله د فرانسې د خلکو حکایتونه وو. په فرانسه کې په 13مه پیړۍ کې یو بل کتاب ډېر مشهور و چې هغه د ګیدړ کیسې وې، او هغه هم همدغسې یو ټولنیز نقد و. د هغې نه یې پکې ځینې برخې راخیستې دي او ځینې برخې پکې په خپله اضافه کړي دي. البته ده چې ترجمه هم کړې ده، ترجمه یې ټکي په ټکي باندې نه ده کړې، په خپل عبارت او په خپله ژبه او په خپل خپل چاپېره په نظر کې نیولو سره یې، او د یو لوی شاعر په صفت خپل هنر پکې پوره شامل کړی دی. هنر پکې پوره شامل کړی دی. استاد منلی د فیبل د ژانر په حیثه کې یوه بله خبره کېږي چې معمولا تمثیلي بڼه لري، یعنی که یو ګیدړ پکې ژغیږي دا په حقیقت کې په ظاهره ګیدړ دی، خو د انسان هغه د مکر او د چل د خوی معرفي کوونکی دی. که لیو پکې نقش لوبوي ممکن د انسان د قساوت او د بېرحمۍ خوی معرفي کړي، یا زمری ممکن د انسان د زړورتوب خوی معرفي کړي. یعنې دا په ظاهره سې څه شی دي دا نه دی، بلکې دا په پټه د یو بل شي نمایندګي کوي، یو ډول استعاري بڼه لري. دا حکایتونه معمولا هم داسې د فیبلونه یا د حکایتونه. فکر کوم چې په خصوصیاتو کې دغه شی هم اضافه کولای سو، که څنګه؟ استعاري اړخ البته یو ډول دی د تمثیلي حکایت. استاد منلی که د دې ډېرې لوی نمونې لکه د کلیله و دمنه، لکه د ایسپ حکیم لقمان حکیم حکایتونه، او بیا هم دغه بل مشهور کتاب د لافونتن اثر چې دی، که دا په نظر کې وساتو دغه شی پکې یو قسم بنیادی شی دی، که څنګه؟ دغه برخه یوه برخه ده، مګر ټول حکایتونه په دې بڼه نه دي. په حکایتونو کې کله کله کېدلی شي چې همدغس تمثیل وشي، هدف ته نه انسان دی مګر د نورو پدیدو له لارې هغه تمثیل شي، لکه د باد او د لمر کیسه چې دواړو غوښتل چې د یو ماشوم د لاسه ډوډۍ واخلي. باد او لمر او خوب غوښتل چې د ماشوم د لاسه ډوډۍ واخلي، باد خپل زور واهه ماشوم نه ډوډۍ وانخستل شو، لمر خپل زور واهه د ماشوم نه ډوډۍ وانخستل شو، مګر خوب چې راغی د ماشوم نه ډوډۍ واخیستله. نو دا په حقیقت کې همدغه د ټولنیزو اړیکو یو ډول بیان دی چې په شدت باندې په زور باندې ډیر کارونه نشي کېدلی، په داسې حال کې هماغه کارونه په نرمۍ باندې کېدلی شي. استاد منلی دغه حکایت چې تاسو ووایو خوند کوي، علاوه له دې چې یو درس را کوي خوند هم دی پکې، شایست هم دی پکې، او یو عالي خیال هم دی پکې. دا که باد دی که لمر دی، دا هر څه یو نوی نقش لري، یو نوی خیال دی پکې. دغه راز د لقمان حکیم حکایتونه دي یا نور دي، که ووایم چې ټول نو شاید مبالغه وي، خو یوه لویه برخه ډېر خوندور دي. او دا چې بیا بیا چاپېږي دا خپله د دغو حکایتونو په هغه عمیق اغېز باندې دلالت کوي. خو په اوسنیو ادبیاتو کې مقام څنګه دی په دې باره کې که خبرې وسي؟ زموږ په اوسني ادب کې دغه تخلیقات هم شته، مګر هغه ځای نه لري لکه لنډه کیسه چې لري. اکثره دغه تخلیقات شفاهي پاتې کیږي. خو زما په نظر کچیر مونږ په خپل ادبیاتو کې د دغه وسیلې نه هم کار واخلو، په خپل داستان کې، په خپل شعر کې د دغه ډول جوړښتونو نه کار واخلو، کېدلی شي چې زمونږ د پاره د تخلیق میدان پراخ کړي. دلته تاسو دی یو بل ژانر دی شایسته کول او دی بشپړولو لپاره یو وړاندیز ورته وکړو، که خپل همدا د حکایت ژانر په نظر کې وساتو، همدا د فیبل ژانر، څه فکر کوئ؟ آیا که لیکوال خپل نوی حکایت ولیکي، هم د حکایت په شکل ولیکي، آیا دا به هم ځای ونه لري؟ دا اوس هم په نړیوال ادبیاتو کې شته دی، زموږ په ادبیاتو کې کم دی، مګر بیا هم کېدلی شي چې کار پرې وشي. مثلا د ټاګور هغه کیسه چې ګل او بلبل د دې لپاره چې ګل رنگ پیدا کړي، نو بلبل راضی او خپل زړه دغه د اغزي سره سلیي او د خپل زړه وینه ګل ته ورکوي چې ګل پیرنګ پیدا کړي. دا یو ډېر ښکلی حکایت دی چې په پخوانیو ادبیاتو کې مثال شته، مګر ټاګور خپله جوړ کړی دی او ډېر ښکلی
حکایت راغلی دی.